अस्सलाम वालेकुम नन موږ ډیسکس کوو کریکټریسټک ویو پیرامیټر ویو پیرامیټر څه ته وایي نو د ویو پیرامیټر مطلب دا دی چې د ویو لپاره داسې مقرر شوي اصول یا شرایط چې د هغې په بیس باندې موږ د یو ویو کریکټریسټک ډیسکس کوو د یو ویو خصوصیات ډیسکس کوو د یو ویو بیهیویر ډیسکس کوو نو داسې قسمه اصول شرایط ته وایي ویو پیرامیټر ٹھیک شو نو په دې ویو پیرامیټر کې نمبر 1 چې کوم دی هغه موږ سره دی ویولینت نمبر 1 څه شی دی ویولینت ویولینت څه شی دی نو ویولینت دا موږ سره د ډیسټنس بټوین ټو سکسیسیو کرسټ یا ټو سکسیسیو ټرف دې ته موږ څه وایو ویولینت ورته وایو ګوره پهله تاسو کرسټ او ټرف وپېژنئ صحیح ده ګوره د مین پوزیشن دا سره دا چې کوم لاین دی دا سره مین پوزیشن د ایکولیبریم پوینټ دی د ایکولیبریم پوینټ نه چې کوم میکسیمم ډیسټنس وی لکه فار ایگزامپل دا سره میکسیمم شو صحیح ده ٹھیک شو دا د ایکولیبریم پوینټ نه زیات ډیسټنس شو دا رنګ دا د ایکولیبریم پوینټ نه کم چې کوم دی په اپوزیټ سایډ باندې زیات ډیسټنس شو صحیح ده کنه مطلب دا تاسو سره ایکستریم شو اپ او دا تاسو سره ډاون چې کوم دی ایکستریم شو مطلب د ایکولیبریم پوینټ نه زیات ډیسټنس اپ او د ایکولیبریم نه پوینټ نه ډاونورډ زیات ډیسټنس دی تاسو دی پوینټونو ته چې کوم د ایکولیبریم پوینټ نه بره وي دې ته وایي کرسټ پوینټ څه ورته وایي کرسټ صحیح ده نو ګوره دام کرسټ دی دام کرسټ دی دام کرسټ دی دغه رنګ د ایکولیبریم پوینټ نه ډاون چې کوم میکسیمم ډیسټنس وي دې ته موږ څه وایو ټرف ورته وایو څه ورته وایو ټرف صحیح ده دغه رنګ دام ټرف دی او دام ټرف دی اوس ګوره دی خو ما د ویولینت دپاره څه خبر وکړه پهله به زه دلته کې ولیکمه چې ډیسټنس between two successive crust or troughs صحیح ده دې ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو ویولینت مطلب دا شو سکسیسیو مطلب دا یو بل پسې صحیح ده کنه پرله پسې چې ورته موږ وایو نو ګوره که د دوو چې کوم دی د دوو ټرف ترمنځ ته کوم ډیسټنس وګورئ دا نه چې یو ټرف دا یو ورپسې نور نه ورپسې چې کوم دی مطلب منځ کې وکې پرېږدي نه سکسیسو مطلب دی چې یو بل پسې نو که د دوو یو بل پسې ټرف ډیسټنس واخلي د دې ترمنځ یا یو بل پسې د دوو کرسټ ترمنځ ډیسټنس والی دې ته موږ وایو ویولینت څه ورته وایو ویولینت لکه یو کرسټ ما سره دا شو یو کرسټ ما سره دا شو نو ګوره ورته د دې دواړو په منځ کې د دې دوو کرسټ دا سکسیسیو کرسټ دی صحیح ده که نه دا نه چې ګینې دا کرسټ او دا کرسټ نه سکسیسیو کرسټ یو بل پسې چې کوم وي نو د دوه سکسیسیو کرسټ په منځ کې چې کوم دا ډیسټنس دی که نه دې ته موږ وایو ویولینت څه ورته وایو ویولینت او دا نشان ما څه واچولو دا د ویولینت سمبل دی موږ ورته لیمډا وایو صحیح دی که نه هغې ته راځو نو دغه رنګ که ته د دوه سکسیسیو کرسټ ترمنځ ډیسټنس ګورې دې ته هم ویولینت یا د دوه سکسیسیو ټرف ترمنځ که ته ډیسټنس ګورې دې ته موږ څه وایو ویولینت ورته وایو ټیک شو ما لیکل چې د ډیسټنس بټوین ټو سکسیسیو کرسټ اور ټرف صحیح ده کته د دوه سکسیسیو کرسټ په منځ کې ډیسټنس علي یا د ټرف په منځ کې ډیسټنس علي دته موږ وایو ویولینت ویولینت چې کوم دی دا موږ ډینوټ کوو د څه نه ډینوټډ بای لیمډا ګریک ورډ دی موږ سره کنه لیمډا صحیح ده او داسې چې کوم دی سمبل داسې دی نام سره لیمډا دی ښه د ویولینت چې کوم سمبل دی ټیک شو د هر یو څیز دپاره خپل یو سمبل یې که نه فرست د اف نه ډینوټ کوو ماس نه کیلوګرام د ایم نه ډینوټ کوو صحیح ده دغه رنګ چې کوم دی ټایم د ټي نه ډینوټ کوو دغه رنګ چې کوم دی ویولینت مونږ ډینوټ کوو د لیمډا نه ښه یونټ پیس وي نو چونکې دا موږ سره ډیسټنس دی که نه نو د ډیسټنس یونټ څه وي میټر نو یونټ پې موږ سره راشي د ویولینت چې کوم یونټ دی یونټ ایز ا میټر ښه څه یونټ دی میټر یونټ دی ټیک شو ډیر سټوډنټس دا موږ سره ویولینت ټیک شو دا موږ سره یو ویو پیرامیټر دویم نمبر چې کوم سره ویو پیرامیټر دی هغه موږ سره دی امپلیټیوډ څه شی دی امپلیټیوډ ښه اوس امپلیټیوډ څه دا وایي نو دی خو ګوره ښه زه پهله تاسو ډیفینیشن لیکم بس بیا به ورته دې طرف ته راشو صحیح ده ډیاګرام طرف ته نو زه لیکم چې د maximum distance from
mean position یا equilibrium position ورته هم ویل شي. صحیح ده. د mean position یا د equilibrium position نه زیات نه زیات distance ته موږ څه وایو؟ amplitude ورته وایو. دی خو لغت کې دی. ګوره ورته ها ګوره دا مثلا mean position دی. که زه ګورم د mean position نه زیات نه زیات down دا دی که نه دی؟ مطلب ډاونورډ کې چې کوم دی یا په اپوزیټ ډایرکشن کې یا چې کوم دی ډاون موږ سره میکسیمم ډیسټنس دا دی. دغه رنګ د مین پوزیشن نه اپ چې کوم میکسیمم ډیسټنس هغه دا دی. صحیح ده کنه؟ ګوره دی خو ها دا موږ سره څه شی دی؟ دا موږ سره د مین پوزیشن نه میکسیمم ډیسټنس دی. دا موږ سره د مین پوزیشن نه میکسیمم ډیسټنس دی. خو لږ وخت کې دی ښه دا موږ سره ګوره میکسیمم ډیسټنس نه دا وګوره دا موږ سره میکسیمم ډیسټنس نه دی دا. صحیح ده کنه؟ میکسیمم ډیسټنس څه شی دا یو دی مطلب هغه چې اخیری حد د دې نه بس بیا دی واپس راتاویږي. صحیح ده کنه؟ نو موږ سره د مین پوزیشن نه میکسیمم ډیسټنس کا اپ وی او کا ډاون وی دي ته موږ وایو امپلیټیوډ. خاص ورته وایو امپلیټیوډ او امپلیټیوډ موږ ډینوټ کوو د x ناٹ نه یا د کیپټل A نه. ټیک شو ډیر سټوډنټس. نو ماولیکل چې د میکسیمم ډیسټنس فرام مین پوزیشن از کالډ امپلیټیوډ او امپلیټیوډ به موږ ډینوټ کوو د څه شي نه؟ نو امپلیټیوډ موږ سره ډینوټډ بای x ناٹ r کیپټل A. ټیک شو ډیر سټوډنټس. دا رنګ ګوره چونکی موږ وایو چې دا موږ سره ډیسټنس دی کنه میکسیمم ډیسټنس دی. نو ډیسټنس یونټ موږ سره سوي یونټ از میټر. ها یونټ په سوي تا سره میټر به وي. ها د امپلیټیوډ یونټ هم موږ سره میټر دی. ټیک شو ډیر سټوډنټس. دا رنګ موږ سره دریم نمبر چې کوم ویو پیرامیټر دی هغه موږ سره دی ویو سایکل. څه شی دی؟ 3 نمبر موږ سره دی ویو سایکل. ویو سایکل څه ته وي دی خو ګوري ښه ګوره هم دې ډایګرام ته راځو. ګوره کله چې موږ سره یو ویو دا پوره یو راوند کمپلیټ کی. صحیح ده کنه؟ نو دی پوره یو راوند ته موږ وایو ویو سایکل دی. خو ګوري که زه فار ایگزامپل وګورم دا ما سره یو پوینټ شو. صحیح ده؟ د دې ځای نه دا ویو سٹارټ شو یا د دې ځای نه واخلس خبره نشته. اوس ګوره که دې ځای نه زوالم نو ګوره دا ویو د دې ځای نه سٹارټ شو واپس دې ځای ته راسي دا یو پوره یو راوند شو. ګوره تیر دې نه روان شو زیرو ته لاړو بیا چې کوم دی اپوزیټ ډایرکشن کې لاړو بیا زیرو ته راغو بیا دلته راغو. ګوره تر دې ځای پورې دې ځای نه والا تر دې ځای پورې دا پوره یو راوند شو. صحیح ده کنه؟ دا رنګ دلته ګورې د مین پوزیشن نه واخله د کم ځای چې د سٹارټ واښو هماغه ځای پورې دوباره چې ته راشي دا پوره یو راوند دی. ښه نو ګوره ورته د دې مین پوزیشن نه زه لاړم روان شوم میکسیمم ته ورسېدم بیا راغم مینیمم ته بیا میکسیمم ته بیا مینیمم ته نو دلته ورسېدم. نو ګوره دې ځای نه والا تر دې ځای پورې دا پوره یو سایکل شو. صحیح ده کنه؟ نو سایکل خو دی خو د چا سایکل دی؟ د ویو سایکل دی. نو ځکه مونږ ورته وایو ویو سایکل. ټیک شو کنه؟ نو ته به ورته ولیکې چې complete round of a wave about mean position یا equilibrium position. صحیح ده کنه؟ نو موږ سره د مین پوزیشن نه یو ویو چې کله پوره یو چکر کمپلیټ کیږي کنه دې ته موږ وایو ویو سایکل ورته وایو. ټیک شو کنه؟ او دا موږ ډینوټ کوو د n نه. ها نمبر اف سایکل موږ n نه ډینوټ کوو مطلب یو سایکل n نه ډینوټ کوو. صحیح ده؟ نو دا موږ سره شو ویو سایکل. ویو سایکل څه ته وایي بیا وری ښه د یو ویو د یو پوینټ نه والا د کوم پوینټ نه چې سٹارټ شو د هغه پوینټ ته واپس راتلو پورې پوره یو چکر چې پوره کی کمپلیټ کی دغه سایکل ته موږ وایو ویو سایکل. سایکل مطلب دی چې پوره یو چکر. صحیح ده؟ او ویو مطلب ویو چې یو سایکل پوره کی یو چکر پوره کی یو راوند کمپلیټ کی ته ویو سایکل. ټیک شو ډیر سونس. نو ګوره مطلب دا شو چې تاسو را ګوره د دې نه ویو سٹارټ شو راغو واپس دلته ورسېدو دا پوره یو چکر هغه کمپلیټ شو. ټیک شو ډیر سونس. ها اوس څلورم نمبر ته راځو. څلورم نمبر موږ سره چې کوم ویو پیرامیټر دی نو هغه موږ سره دی فریکوینسي. څه شی دی؟ فریکوینسي. صحیح ده؟ اوس فریکوینسي څه ته وایي نو دی خو غوږ کې دی. ښه پهله ډیفینیشن لیکم. نمبر آف سایکل per unit time. نمبر آف سایکل پر یونٹ ټایم په یو سیکنډ کې
چې څومره سایکل پوره کیږي دا وی فریکوئنسي ښه. اوس ګوره فار ایگزامپل یو ویو دی کنه او د دې ځنه سٹارټ شو او د په یو سکند کې ایله واپس راغو د فریکوئنسي شو 1 هرتز. کدا غرنګ یو ویو دی او د دې ځنه سٹارټ شو په یو سکند کې د دوه چکرې پوره کی نو مطلب چې د فریکوئنسي شو 2 هرتز. نو نمبر اف سایکل پر یونټ ټایم دا سره یو ویو چې په یو سکند کې څومره سایکل څومره چکرې پوره کی دا موږ وایو څه شی فریکوئنسي ورته وایو ښه. نو ګوره فریکوئنسي موږ چې کوم دی دا ډینوټ کوو ډینوټډ بای اف صحیح ده اف نه ډینوټ کوو او دا غرنګ تاسو سره به فارموله سره شي نو فریکوئنسي موږ سره برابر راغو د نمبر اف سایکل پر یونټ ټایم چې څومره سایکل پوره شي په یو سکند کې د تم غسوایو فریکوئنسي ورته وایو ټیک شو. یونټ به موږ سره سوي نو ګوره ورته کته وګورئ نو ګوره د نمبر اف سایکل د دې خو یونټ نشته دی او د ټایم سی یونټ سکند نو تاسو سره براشي د فریکوئنسي یونټ 1 بر 1 راغو او لاندې ټایم سی یونټ د سکند یونټ دی او 1 ډیوایډډ بای سکند دا موږ سره برابر دی د هرتز. د څه شي برابر دی د هرتز مطلب دا شو چې د فریکوئنسي یونټ موږ سره څه شي دی هغه موږ سره هرتز دی ټیک شو. نو امید ده چې ان شاء الله تاسو په فریکوئنسي باندې هغه پوه شوي ټیک شو. اوس راځو پنځم نمبر ته. پنځم نمبر موږ سره دی ټایم پیریډ. څه شی دی موږ سره ټایم پیریډ. اوس ټایم پیریډ څه دا وی ګوره ورته ښه غوږ کې دیدم چې کله تاسو سره د یو سایکل پوره کېدو دپاره چې څومره ټایم پکار وي ښه د یو سایکل پوره کېدو دپاره دې ته موږ وایو ټایم پیریډ ښه. نو تاسو به ورته لیکئ چې ټایم required to complete one cycle is called time period. صحیح ده. نو مطلب دا شو چې موږ سره د یو سایکل پوره کېدو دپاره چې څومره ټایم لګي دغه ټایم ته موږ څه وایو ټایم پیریډ ورته وایو ټیک شو ډېر سټوډنټس. نو اوس ګوره ښه یو خبره ځان سره یاد ساتئ ټایم پیریډ او فریکوئنسي دې په منځ کې ریلیشن څه دی ښه. نو دې په منځ کې پهله ریلیشن وباسو چې ټایم پیریډ او د فریکوئنسي په منځ کې ریلیشن څه دی. نو یاد ساتئ ښه ټایم پیریډ او فریکوئنسي دا د یو بل څه شی دي الټه دي. یو ویو دی فار ایگزامپل یو ویو دی او دې چې کوم دی یو چکر پوره کوي په زیات ټایم کې یو چکر پوره کوي په زیات ټایم کې نو ټایم پیریډ زیات شو کنه. نو چې په زیات ټایم کې یو چکر پوره کوي نو په یو سکند کې به د چکر لګي وي کنه وي صحیح ده کنه. مطلب دا تاسو لږ پهله اگزامپل در کوم دی خبره پهله غو ریلیشن لیکو چې ګوره فریکوئنسي دا موږ سره برابر ده د 1 ډیوایډډ بای ټایم پیریډ صحیح ده او دا غران چې کوم دی ټایم پیریډ موږ سره برابر دی د 1 ډیوایډډ بای فریکوئنسي. اوس ګوره ښه زما چې تاسو سره د چکر دی زنه سٹارټ شو واپس چې کوم دلته راغو یو سایکل پوره شو سونه یو سایکل او دی یو سایکل ټایم واغستو 2 سکند سونه 2 سکند. نو ګوره ټایم پیریډ ما سره شو ټایم پیریډ ما سره شو 2 سکند سونه شو 2 سکند شو صحیح ده. اوس جو وګوره فریکوئنسي به سي موږ ویل چې دا یو چکر پوره شو په 100 سکندو کې په 2 سکندو کې او د فریکوئنسي د پاره موږ ویل چې په یو سکند کې سونه چکر کمپلیټ کیږي نو چې په 2 سکندو کې پوره چکر کمپلیټ شو نو په یو سکند کې به نیم چکر پوره کیږي نو چې په یو سکند کې نیم چکر پوره شو مطلب دا شو چې فریکوئنسي تاسو سره سونه شو فریکوئنسي موږ سره شو 0.5 هرتز سونه 0.5 هرتز. اوس دی خبره لګ دلته ته فایند کوم هم تاسو ته ګورئ ګوره مو ویل چې تاسو سره یو چکر دی صحیح ده کنه او یې لپاره چې کوم ټایم ولګي دوغړ دی 2 سکند سونه ټایم ولګي 2 سکند مطلب په 2 سکندو کې یو چکر هغه کمپلیټ شو دوه چې خپل کې ډیوایډ کوم دی نه برشي 0.5 او ګوره 1 ډیوایډ بای سکند نو تاسو سره برشي هرتز. ګوره موږ سره فریکوئنسي سونه راغله 0.5 هرتز 0.5 هرتز مطلب د 0.5 هرتز مطلب دا دی چې تاسو سره په یو سکند کې نیم چکر پوره شوی دی صحیح ده کنه. فریکوئنسي کم شو او ظاهره خبره ده که زه اوس دلته کې دوباره د دې ټایم پیریډ روباسم نو تاسو سره بسره شي 1 په خپل ځای بر راغو او فریکوئنسي مو سره ده 0.5 هرتز صحیح ده کنه. فریکوئنسي 0.5 هرتز ده که دوه ز خپل کې ډیوایډ کم دینه موږ سره شي 2 سکند ما سره شي صبر شي 2 سکند مطلب دا شو چې یو چکر په 2 سکندو کې پوره کیږي ټایم پیریډ زیات لی ټایم پیریډ زیات دی فریکوئنسي به کم وي په یو سکند کې بلګي چکر پوره کیږي صحیح ده. نه دی یو بل هغه سړي هغه الټه دی ښه. لاست نمبر چې کوم سره هغه دی سپیډ څه شی دی ویو سپیډ 6 نمبر ویو
سپیډ. اوس ویو سپیډ څه ته وایي ښه د اخري دی ځان به پوه کوي. ګوره ویو سپیډ مطلب څه شی شو؟ ګوره عام سپیډ ته که تاسو ته یاد شي نو موږ په چې کوم دی په 9 کې ویلو سپیډ څه ته وایي؟ ډسټنس پر یونټ ټایم. یو باډي چې څه ډسټنس کور کوي په څه ټایم کې ته موږ سپیډ وایو. اوس ګوره ورته ویو سپیډ مطلب یو ویو چې کله ډسټنس کور کوي په څه ټایم کې دی سپیډ ته موږ څه وایو؟ ویو سپیډ ورته وایو. لکه دې خوا ګوري ښه دې ډایګرام باندې به تاسو دوباره پوهېږم. ګوره دا ویو دلته نه سټارټ شو صحیح ده او دې چې کوم دی ګوره در دې ځای پورې دا پوره یو ویو دی دې ځای پورې دې ځای نه والا دې ځای پورې پوره یو سایکل دی که نه. اوس دا یو سایکل چې کوم دی ګوره دې ځای نه روان شو دلته راورسېدی. ګوره اوس هسې مثال در کوم تاسو دې خوا ګورئ د دې ځای نه والا تر دې ځای پورې دا پوره څه شی دی؟ یو ویو دی صحیح ده. یو ویو لینت دی مطلب یو ویو لینت دی یو سایکل دی. اوس ګوره عمدا ویو چې کوم دی روان دی ډسټنس کور کوي که نه نو ګوره دې ځای نه لاړو دلته صحیح ده که نه. هسې مثال در کوم دا سره چې کوم دی اوس دا شو او دا سره چې کوم دی اوس دا شو. نو ګوره مزل یې وکړو نو ګوره د ویو چې تا سره څه وکړو ډسټنس یې کور کړو په څه ټایم کې که نه نو دې سپیډ ته موږ څه وایو؟ ویو سپیډ ورته وایو. اوس بعضې ویو به تا سره چې کوم دی هغه به زیات ډسټنس کور کوي په لږ ټایم کې نو د سپیډ زیات شو. بعضې ویو به تا سره چې کوم دی لږ ډسټنس کور کوي په زیات ټایم کې نو سپیډ څه شو؟ کم شو. نو ګوره تاسو ورته ولیکئ ډیفینیشن کې چې ډسټنس covered by a wave in a unit time. کله چې یو ویو تا سره څه ډسټنس کور کی په یونټ ټایم کې دې ته موږ څه وایو؟ ویو سپیډ ورته وایو. میتھمیټیکلی به څنګه لیکو نو موږ ته پته ده چې سپیډ موږ ډینوټ کوو د وی نه او ګوره تا سره څه شو؟ ډسټنس شو او ډسټنس موږ اس نه ډینوټ کوو مطلب چینج ان اس او ډیوایډ بای څه شی؟ چینج ان ټایم صحیح ده که نه. نو ته موږ څه وایو؟ سپیډ ورته وایو. یونټ په څه وي؟ میټر پر سیکنډ. اوس دې خوا ګوره ښه په ویو سپیډ خو موږ پوه شو چې کله یو ویو څه ډسټنس کور کوي په څه ټایم کې ته ویو سپیډ. اوس دې نه زه یو ریلیشن وباسم. ګوره که زه داسې ووایم چې تا سره دا یو ویو دی دا یو ویو شو صحیح ده. دا یو ویو چې کوم دی دومره ډسټنس کور کوي چې څومره ویو لینت دی څنګه چې کله دا یو ویو دا دومره ډسټنس کور کوي چې څومره ویو لینت دی مطلب دا ویو چې کوم دی دا پوره ویو دا د دې ځای نه راغو دلته راغو نو ګوره واپس چې کوم دی ما خپل پوزیشن ته راغو که نه صحیح ده که نه او دا سره چې کوم دی دلته راغو نو مطلب ګوره پوره یو څومره ډسټنس یې کور کو ګوره د دې کرسټ او د دې کرسټ ترمنځ څومره ډسټنس و نو ګوره دلته راغو که نه اوس د دې کرسټ او د دې کرسټ ترمنځ د ډسټنس هماغومره دی مطلب یو ویو چې دومره ډسټنس کور کړي څومره چې د هغه ویو لینت دی صحیح ده که نه نو ګوره د دې مطلب دا شو چې تا سره ډسټنس څونه کور کړي چې څومره د دې ویو لینت دی خبره باندې پوهېږي او نو چې اوس تا سره یو ویو لینت ډسټنس یې کور کو یو ویو لینت ډسټنس یې کور کو نو د دغه یو ویو لینت ډسټنس دپاره چې کوم ټایم لګي یو چکر دی که نه صحیح ده نو د دې لپاره چې کوم ټایم لګي مونږ وایو چې دغه ټایم څه شی دی ټایم پیریډ دی ځکه چې د یو سایکل پوره کېدو لپاره چې کوم ټایم لګي هغه به څه شي ټایم پیریډ به وي نو ګوره یو سایکل پوره شو مطلب یو ویو لینت ډسټنس هغه کور شو چې یو ویو لینت ډسټنس کور شو د دې لپاره چې کوم ټایم لګي نو هغه ټایم ته زه ټایم پیریډ ویلی شم که نه شم ویلی صحیح ده که نه نو ګوره مو ولیکل چې د سپیډ په ځای چې وی از ایکول ټو که تا سره یو ویو دی او د هغې چې کوم ډسټنس یا د ویو لینت برابر شي او هغه چې هغه ټایم یې څونه واغشتو مطلب د ویو لینت دومره ډسټنس چې کور کو په څومره ټایم کې په ټایم پیریډ کې صحیح ده که نه مطلب دومره ټایم یې واغستو چې څومره تا سره یو سایکل پوره کېږي دومره ټایم یې واغستو نو ګوره نو تا سره به څه راشي ایکویشن به دا رنګ تی راشي اوس ګوره ورته که زه ولیکم دا داسې چې وی از ایکول ټو په دې بل مارکر به ولیکم V is equal to ګوره دا 1 divided by time period می لږ ځان لګو او سره په ملټیپلیکیشن کې ولیکو لیمډا ٹھیک شو او ګوره موږ ته پته ده چې 1 divided by time period دم سره څه برابر دم سره برابر د فریکوئنسي او سره راغو لیمډا نو دا ګوره موږ سره یو ایکویشن د نه وروته او دې ته وایي یونیورسل ویو ایکویشن څه ورته وایي دې ته وایي یونیورسل ویو ایکویشن صحیح ده کنه او دا ایکویشن چې کوم دی د هر قسمه ویوز د پاره د هر قسمه ویوز سپیډ فایند کولو د پاره هغه اپلیکیبل دی ټیک شو که هر قسمه ویوز وي او ته دا غي سپیډ فایند کې او دا غي فریکوئنسي ویولنت ته کېو نو ته په هر قسمه ویوز چې کوم دی سپیډ هغه فایند کولای شو ځکه دی ریلیشن ته وي یونیورسل ویو ایکویشن ورته وي ټیک شو یار سونز نو دا زمونږ نن د کریسټریسټیک ویو پیرامیټر باره کې هغه کمپلیټ خ ډیټیل سره لیکچر وو ان شاء الله تاسو ته په دې کې هیڅ قسمه مسله نه وي نو زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ ثانک یو الله حافظ